ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. په کابل کې د امریکایي او ناټو ځواکونو عمومي قمندان جنرال سکاټ میلر او په کابل کې د امریکایي سفارت شازافي د ملي مصالحې عالي شورا له مشر ډاکټر عبدالله سره د لیدنې پر مهال ویلي چې دوی له افغان ځواکونو او افغانانو خپل ملاتړ ته ادامه ورکوي. د بشري نړیوال سازمان وایي په افغانستان کې د جګړې ښکېل خواوې باید بشري قوانینو ته درناوی وکړي. دغه سازمان له لوري په خبره شوې اعلامیه کې راغلي چې د جګړې د دواړو لورو په وروستیو کې داسې اقدامات ترسره کړي چې هغه بشر ضد کړي دي او جنګي جنایات ګڼل کیږي. ازبکستان وایي د سیمې هیوادونه چې د افغان جګړې په ختمولو کې همکاري وکړي. د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر عبدالعزیز کاملوف په خپل تازه مرکه کې ویلي چې افغان جګړه نظامي حل نه لري او طالبان ته پکار ده چې له افغان حکومت سره خبرو ته حاضر شي. او ایران وایي د هیواد امنیت له افغانستان سره تړلی دی، نو ځکه دغه هیواد وضعیت له نږدې څاري. د ایران د بهرنیو چارو وزیر ویان سید خاطب زاده په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي دي دوی تل د افغانستان د سولې له پروسې ملاتړ کوي او په دې برخه کې د اسانتیاو په لټه کې دي.